ته وو چا سره نه ملوي دي ښکلا اول دم مسوله دا دای حلیقا دای حلیقا دای ملي کلا نه دا لوس وینځنا پورته چې نو دې لوس وینځن چې آسې ته تر مقام ملوي دي دغه سره په 30 سکند پر سګون باندې تا تلی کېلر مشل بیا ګوته یا تله چټ ګوته چټ بیا ګوته مان ګلاب وال دی علی خان دبار سړای کی چې کته څه سره څه ملګری دي کومه کې اول کوم ملګری نه کومې ونه تا پیل کومې وره دا دا د نوځه طریقا شو اوس پتو دې دیتا سوچ کوو چې کله څه مونږه تبا ټوخایې سي تبا ضروري شاید تی دا تبا وي دا سم نه پورته تبا وي په ټوخایې کې دې ضروري دا صحیح نه خبر پیدل لیکي ضروري خبره ده دروازہ کمرے کے آج یو کچو دې کمرې کې څه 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 ټول بل سره روشي کړه تا کنه وې خکنا تا وی کاټ ونه کښې نو څه لوځي ور ولا کول چې دې هغه چار وټو دې کې و ډېر احتیاط کول چې څو بل فاصله دو پېښه تا دوه متر دا غزا چې څوک ته هیڅ څه څه کې کور کې هغه تماس کړه نه نه کړه چې څه دې ځون ته چې کوم سره دې دې هغه تماس کړه نه دا دای مریض خیال کې دای مریض تا کړه چې خپل وې خاجي فیملی بندے پزونے بندے راخم ہو کے احتیاط ہو کے ذکا چھ احتیاط ڈیر سے شاہی دا کنا ایتا دا تیم ڈاکٹروں دی دا وی چھ من علاج نشتا فا احتیاط ڈیر سے شاہی دا ایزا کا سکن دا بلکہ بیٹے مدا خود میرا جی تیم کا سنی دا انیس آگا کوران تینا تا منتقل کائی
ایسے نیستو سے مانے دا دکتا متفقہ بندے شکاز دا بھی موری مراس تاویر کائے اس پچار دو چھے ہر سڑائی بخفل زورن بندے راہم ہو کے چھے اخفلا سے مداری ہر سڑائی اکتے اختیات کائیں دے رہا اینی اس مشت کلی بندے دا سے ٹیم رو گئے چاہے وہ ماندلہ نائی مشت رہا جدا تو سے مطلب دا تو سے حکمت پیسے تا مچالا ایسا سے حالات رو گئے لیمشت کونسل بکری بندے چکار فی اولا کے دلو بیمور بشرم یا غشرو نائن نی پازیٹیو سو ایسنے آدھا جو تیم قسم دی پر تقریباً دس بارہ قسم نے گنے رہا کہ دائی سی سے پاشا پازیٹیو سو تو سن امیر دا امیت لاری سکول کا ایسے لشکی اختیاتو کیا دے بانی خالق بخل ہے خبر بخل ہے بال باج بندے راخم ہو کیا اختیات کا یہ اختیات دیر شش آئی دا اغا بل الوري ودته کنه ورور اغا يرته کې ورکړې ابو خوشاله.